شاہ فیصل جی ہاں کم ځای گلی گلی نو دستا مسئلہ سره دا رگونا بند شو نو ای هغه کې بیا زما دا یو خپ الټا خپ کټ شو ریډی ریډینګ هسپتال او دا ګوتا د بلخ په ښاشي ښاشي دا هغه نیمه کټ شو لا او د خپې بای پاس اپریشن شو درګو درګو ها جی ها جی اوس پوزیشن دی اوس دا د چې لکه ګرځېدو کې راته تکلیف ته ها جی د دې سه علاج او د غشت ډاکټران سو وای اوس ډاکټران وای چې چک اپ لبرازه مونږه پرون معلوماتو کنه پیر پر از تاسو راشي دی سور وقت نہ بیماری علاج روانہ پیسو پو جمان دی حالات خراب دی مہنگائی انصاف کاٹ کے خدا پروگرام نشتے کا نا نہ نشتے کا نا نشتے بنی لکڑ مشومان دی سور دی موجود خان لالا رے یو جانا پہچانا نم دے دو رو دے ممبروں پاتے شیر چیئرمین سے وہ دخل کوئی اور ڈر سرگرم سماجی شخصیتوں میں ٹول خلے کے پی جانی بس د بد مرغا داسې بیمار شو چې د مالی حالات اوس ډیر زیات خراب دي ډیر زیات خراب دي پنځه شپږ لکه روپۍ ولګي دي او دازوی او تسوان زلمی زوی دي سره پنځه ماشومان دي هغه ورته پراته دي نو دا چې کوم نه دي جز نه دا یو خپه پریکړه او دا یو ته نه ګوتم پریکړه نور به حالات چې کوم موږ وکړل نو دا جز د استقرار نه لري او بس د ټول ژوندۍ ته پاره مزور شه نو دا زم خان لالا تاسو پیژنئ چې دا خو یو دغه چلتا پیرتا خپل به مزدوری کولا پتر بیلا ډیم کې وو یو ډیر خو دغه خوددار سره خپل مهنت ته کو مزدوری به کولا خو بس بیماری بد شه دې دا بیماری پچارا شي نو بس هر سو الله شي بس دغه یو کور پاتې شوې نور هم مالی حالات دغه خراب دي مکی نشته اش شي نشته نور دا ډیر غټ مشهور سره وو چیرمن سے به وتوی عظیم خان چیرمن د گلی اخو صاحب حیثیت ہوا کا ٹیم کے خوبت دا بیماری جی پر آلن وغار سی والا ڈاکٹر دا اس کرزائی شو دا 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 زوی چی کم علاج کرے دے آغا ما دا چانے کرے دا غستے رن چرمین سے دے سورا وقت نا بیمار دے دے ہو جی نومبر دسمبر نا بیمار دے ہاں او دا تا سو علاج کم دا کی کرے ہو دا ما کے لیڈی ریڈنگ کی داخل کرے ہو جی لیڈی ریڈنگ والو چی کم دے کن دونے سر دے دا آلو کاغذوں نشتے ہاں جی او چې کوم نه کنه هغه یو او کو بیا هغه بور والو چې کوم نه ویل دا د پټ کیږي نه دا کټ کول وایي دا کټ کړه ها ای لنګون نه لکتا اخ په دې کټ کړه کټ کړه دی او بیا چې کوم نه کنه بلې سپی چې دا کا وین په کې بیا مې سرکولیشن نه نه کوي تا دوی مې سپی چې کوم نه کنه دا هغه تا ګوتا بل ک تکا تور شو او وقام غلیا شو نو هغه دې نوم پرې کړه هغه پرې کړه جی او کوم نه کنه دا گنڈلی آپریشن کرے
دو رگونا بند ہوں آگا آگے کم سے کم آپریشن ہو کو نیورو سرجن اور رگون آپریشن ہو کو آگا سے کم سے کم آگے کوشش کرے دا چالو سی بنا وہ اس پتہ نہیں لگی دا چالو کی گئی کہ نہ چالو کی گئی بیماری دا جی تدہ کی کم سے کم بیماری یہ سمنا وا خدا تک سن کی کم سے کم نو کرو نو بیال تک یخنی و سخت آ رہا تھا دسمبر کو میں آئی کروں دے سے کم سے دوڑے پہ جام چھو آیا تھا جام چھو اچانک جام چھو گیا اچانک تندور مارے کار کو تندور پہ گرم گرم پاس دلے چتو آیا کرنے کے لیے دوڑے پہ جام چھو بس کم سے کم آل سکینا آگئی اس ہونا کر بھائی آگا کم ٹھیکے دار رہو لے گئے کری کا بھائی چھوٹی ہو کم سے کری تنخواہ گانے رالی گئی اس تنخواہ گانے باندھے گئے اس زمانے سے لوگ پیدا نہ کرو پی زمان قرضہ خطرے والا کری کری نور نور چاہواڑی کواڑی قرض وار کری نو مخیر حضرات ادا من سوال لے خدا پاک سے چکم دے کرنے چاہ پڑھ کے داغر عظیم زکات صدقات اور خیرات کے دا میں آئے تھے شابان میں آئے تھا رمضان کے لیے میں آئے تھا اللہ پاک جی کم نے کہنا اللہ سب ڈیر زیاد خپا پتی ہے جی من سے وہ بالکل جی تے چلتا چاہتا لاس نہیں رہے نہ نہ دا دف پلے خودداری کڑی دا پلے نوکری کڑی ہے خدا سے حالات را دل نہ دا سب ڈیر زیاد خپا چھ جی دا تو کو عظیم خان چرمن تا او نہ دا کور کی پروت نو زما ٹول خلق تا پیل لے کہ میرا بانیو کئی بدی الک من رحم وقیدا د دوم بچی دی تاسو چې زکات ور کوی د غور کوی د دلې ور کوی د زلو نک چې دام د توک انسانیت خدمت ته ډیر زیات میړه خپه پتی شې دی چرمن سے ګوردا کار نه کړي چې ته چانه وخت نه دی او نه چې کم نه نو دا لاس چاته دا کړي خو به دا اوس مجبوری را ل ځوان زلمه زیو ته پروت پې ان کدې ول علاج لکې نو بس دې به مړی کې نو لکه څنګه چې هغه غل کې هغه چوم مړ شو هغه غریب لکو من بل ستک په کې دادو کو بردی مردی پهل وی دواړه نو هغه جز مړ شنو بس الله دې په عظیم خان نه لمن دي چې کم نه خپل پزلو کې او زما ټول مخیر حضرت هغه تاسو له زړه نمبر دا جی سیب در کوم د سره ډایرکټ چې کم نه رابطه وکړي دې امدادو کو ټول خلک پیج نه ٹول ٹوپائی کے مینائی کے کوٹا کے اتمان کے ٹول خلق کے پیجے نہیں چراجم خلنا لا سوکھتے رستہ سڈی رڑے